গ্রামের লিডিংকো, আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। পো থিয়েটারস কি মুঙ্গা পো মাইক্রোসফট এক্সেল কি পো হোম ট্যাব কি তকরিবান দাঙ্গা কাট কপি পেস্ট দেশান বান্না কার করো। পো পেস্ট কি মুং সাই ওবল মহিম কমান্ড চি পনুম দো পেস্ট স্পেশাল ইয়া দিগি। নো দিলতে স ইয়ো জাদওয়াল জর জর লিকম বিয়ালি কম আছে স্টুডেন্ট নেম বিয়ালি কম ওর পাশে প্রোগ্রাম ওর পাশে বিয়ালি কম ফিস بس دون ايو جدول جوڑو من اسلام خان سلام سرباز اجمل دادی دا کسان مو سرا چی شوی اکسل پروگرام کی داخل کرده دا یا سی ای ٹی یا اکسل دی طول نمو دو دو زورپی اغسط دی دی تلک دیسی ڈیزائن ورکو من دا می دیسی سنٹر تر آوستا و مدیو فقی بورڈ میم کو دا نور لکھل ہم سنٹر تر آرم دا سی صحیح شوا او دیسی وخیصا کنی بارڈا رو متو ورکو دیز دے او شیڈ عمر کوم دا سی ریزی ناراض میں او شیڈ مرتا انتخاب کو مثال پر طور بان دا شیڈ مرتا انتخاب کو لیکن راز سائز مگردوں اوز دا لیکل ما کردی دا میں سلیک کرو او راغ لم دل تک کافی میں ورتا ہوئے لے کم زکی دا پکار دل تزما پکار دی گور دا شیان بان خمون کارو کو دا شیان مو ویل پیس کچی دا شیان دی خلان دیو گوری او کمانڈ پنوم دو پیس پیشل نسبت نیو سا سخت دی کمانڈو نم پکی زیاد دی خوی او سا کمانڈو نم تکراری دی پکی دا منگال تم طول ویلی دی خودل تا بیار آگلی دی اولین کمانډ چې موږ سره په سپیشل کې لري هغه د آل په نامه باندې دی ټول وړل ما ته وی ورور تا چې دا کوم شی کاپی کړې دلته ته په کار د چی شی د دین راوړم لیکلې تنه راوړم ډیزاین راوړم فارمولې راوړم ټیبل راوړم کټول زه ته هم چې آل آل په دې معنی چې چی شی حل ته دی دلته راوړم دلته ما ته راوړم مطلب دی واغستو ګوري بل خبردار دلته زه راغلم دې ځکه چې لیکم ټوټل ټوټل اډمیشن مته لیکم صحیح شو اډمیشن مولیکو ټوټل اډمیشن پرې معنی چې ټول سم داخله شوې که غواړې ته دغه ټول پیسې بر لاندې جمع کړې دلته صحیح شو دې د پرسو طریقې دي یو طریقه خو دا ګورل ته اټو سم لري کړې په دې کلیک وکړه دا پیسې لاندې وترېګا اټومیټیکلی فارمولا تطبیق کیږي په نوم د مساوي سم او قوس کې ځای انتخابي انټر کلیک هغه ټول څه کوي جمع کوي بل طریقه دا ده چې کیبورډ نه غواړې شارټکټ کی بندا کړو کې الټ ونیسا او مساوي بټن وه کیبورډ نه الټ مساوي چې وه دا فارموله خپل د دې دقیق دا ډیره خپل فارموله ده زیاتره زین د تاسو د استفاده کوي ګور دای جام کړي او بل د سیم کول شم چې مساوي ولي کوم اس یو ام سم هم دغه عادت نه دی د ز خپل پکې انتخاب کوم سم جام کما ته قوس مې شروع کو دا ټول عادت مته څه کا جام کا او به م قوس بند کو انټر م کلیک کو نو تاسو وسو ګورې دا عادت جام شو کنه شو جام شو اوس دلته ګوره دا جدول کزې انتخابو ما د جدول خو ډیر شیان دي صحیح ده یو کس تا ته وی شروع دغه فارموله چې دلته تطبیق شوی دا هغه دلته تطبیق کما تا ګوره یعنی دغه پیسې چې حالت مالک کلی ټوټل ټوټل اډمیشن دغه تل زغړم دا نور برا چې د هم جمع شي ګوره دا زیاتو ما عادت بدلو مو ته چې تاسو معلومات شي درې زره مو ته وی کړو اوس ته غواړی چې دغه فارموله دي جن کافی شي دلته پیسې شي دا عادت هم جمع کی څه چل بو کې هم دا کم ځکه چې تا فارموله استعمال کړې په ما غځي باندې رائټ کلیک کی کافی بورته وای او کم ځکه چې تا دا فارموله په کار د الته بو درګي هغه نورسته په سپیشل تراشه وته وای چې ما ته فاتنه فارمولا کاپی کو دلته پیسټ کا ځکه ګور دلته لیکلم دی لیکل ته مو ډیزاین ور کړل دی خو زه تم چې هغه فارمولا دلته سکه تطبیق کما ته اوکی کلیک کته سو سو ګورې ډیزاین راوسته دی نه نه لیکلی راوس نه صرف فارمولا ما ته تطبیق کړ ګور او ما ته وې دی چې لزر کې د لستا سو کې کېدل سو کې کېدل لزر کې انجل سر په کې اوس که څومره تغیرات ته بر راوړې مسنده مې زر کړې لاندې فارمولا کې خپل تغیرات راځي ځکه دا فارمولا تطبیق کړي او د فارمولې خواله دار چې څومره بر عادتو کې تغیرات راوړي لاندې تغیرات خپل راځي پکې دین لاندې دام بیا د سرک کو کاپی می کو او دل تراغ لما سپیشل تا سپیشل دسم راوستل شي دسم کول شي چې رائټ کلیک وکي او دلته ګور پس سپیشل مو سره شتري ګور پسې بل چې دی ویلیوز ویلیوز مطلب صرف اغه لیکل راوړه کاغه نمبر یو کټکسي متوجه استه وتا نو شي زمانه دې پکار نمي نمبر پکار دی او بخي نمي فارمولا پکار دی نمي ډیزاین پکار دی نمي ټیبل پکار دی نمي بارډر پکار صرف لیکل ساده لیکل راوستي کړم دی راوستي مطلب صحیح ده ساده لیکل ماته راوستي په همدې شکل دی نورو سبل کمانډ چې دلته بیا راغلم رایټ کلیک مې وکړ په سپیشل تر راغلم بل چې دی ورپسې لیکل دي فارمټس نه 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 وروره نه به فارمولا راوړې رتا نه به لیکل راوړې رتا صرف فارمټ راوړه ډیزاین راوړه زه پکې خپل نوی لیکل کوم صحیح شو اوکې کلیک اوس تاسو وګورئ هیڅ شی نشته دی شي شي شته نشته فارمټ راوستې دی مګم اما هغه شي کې دلته سړي کې داسې سړي کوم ته چې دلته آیټم لیکم صحیح شو او بل لیکم چې ډیسکریپشن مې ته لیکو
او بیمر پس شولی کو کاست قیمت مو تو لیکو کور سان نم یو ٹیبل جوړ کړی صرف ڈیزائن شته دی او لیکل پکې زکو ور پسې بل کمال چې په سپیشل کې مونږ سره چی دی لیکل دی کومنٹس کومنٹس څه مطلب ګور دغه ټوټل اډ معنا باندې سو باز کسان نو پیږي دا چی شي دی څه معنا ورکې دی باندې کومنٹ لیکم خپل نظر لیکم څنګه لیکم پدې رائټ کلیک وکړو پراغم چیرته انزرټ کومنٹس ګورې کومنٹ باندې کلیک کو څه لیکې دی په واره کې لیکم چې دیس از دا ټوټل اډمیشن یو معلومات مو لیکه دا ټوټل اډ څه معنا ټوټل اډمیشن صحیح شو اوس ته دغه کومنٹ غواړي دی ځینې دلته مرئ شي دلته نشته کنه خو تیر اوستلی نه شي نه پوهېږي چې دا کوم ځینې اضافه کیږي خو ته پوهېږي چې دلته شته دا کاپي کو دلته راوړه څنګه کوم په دې مې رایټ کلیک کو کاپي مې کوم هغه ځای دلته تا ته پکار دی څه دې پکار دی په سپیشل ته راوړم ورته مې وروره ماته صرف اونلي کومنٹس بل شی ماته مې د پکار صرف کومنٹ ماته پکار دی اوکې کلیک کړه اوس هماغه کومنٹ راغلی کنه راغلی صحیح شوه ورپسې بل کمانډ چې موږ سره په سپیشل کې دي لیکلي ویلیډیشن ویلیډیشن چوندا ډیټا مینو پورې ارتباط لري نو اوس دې لپاره زه څه کوم دلته بعض شرایط لګوم په خپل ټیبل باندې نو څنګه شرایط لګوم ګورې تاسو کسې متوجه اوسئ دلته ما څه چې دلته اوس ګورئ دا کومنټ زه لرې کوم دې کې چې زه لیکل کوم ګوره اوس هر پروګرام اخلي که نه اخلي ګوره دا مې لرې کوم دلته راغلم ومې لیکل ډی آی ټي مې ورته ولیکله دلته مې سی آی ټي ولیکله دلته مې انټرنیټ ولیکه ګوره یعنې هر پروګرام چې زه اخلم لیکم دلته لیکل کېږي زه څه چل کوم زه دې دغه ځای باندې دغه خانو باندې یو شرط لګوم ولیډیشن ولیډیشن څه ته ویل کېږي شرط شرط لګوم ډیټا ولیډیشن مطلب په معلوماتو باندې شرط لګول څنګه شرط لګوم زه ته چې وروره زه د خپل اداره کې د انسټیټیوټ کې صرف دوه شاید درس ورکوم یو سی آی ټي یو ډی آی ټي دین بغیر کوم کس راځي سب دینام کې یو مدیر پې نه پوهېږي هغه ته معلومات نه داخله ورته ورکوي کمپیوټر دې نه قبلوي هغه هغه دې نه قبلوي صحیح ده نو دا څنګه کوم دا دلته مونږ سره نشته دی چې نو اوس دلته راغی زه مجبور دا تاسو ته درس راکړم ځکه دا کمانډ چې د اینډ ډیټا مینو سره کار کوي ډیټا ټاپ سره کار کوي دلته راغلم دلته وګورې مونږ سره کمانډ په نوم د شي ډیټا ویلیډیشن په دې مې کلیک کړ زه ته شروع دغه ځای کې زه غواړم شرط لګوم اوس څه شی دی اوس الاو اجازه ورکړه اني ویلیو هر رقم نمبر ته لیک ټیکس دا هر څه ته اجازه ورکړي زه ته چې نه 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 دا کار بنه کوي څه کوي لیست زه ته لیست درکوم صحیح ده کم لیست راکړي لیکم چې ورور موږ صرف ڈی آی ٹی درس ورکو کاما سی آی ٹی درس ورکو دا دوه شیان نور شیان درس ورکو اوس تاسو وګورئ یو خو دلته دغه دیز کې دا بټن باندې کلیک هم خپل راغلی دی دلته بل ضرورت هم چې نه زه ګورم کله ولیکم دا قسمه سره سی آی ٹی کې داخله کوي آی اخلي کنه بالکل کو ڈی آی ٹی ولیکم اخلي کنه بالکل او که انټرنیټ ولیکم نه اخلي مخکې نه ځي صحیح شو که او ته ولیکم چې مثلا ایم ایس ورډ اکسل ولیکم نه اخلي اوس دغه دلته دا ټیبل چې دی دا هم عادي شکل باندې دی دی کې هر شی اخلي ور شرائط کم جی نہ پدی زبان سے وزا کم تا تدل تم شرائط پکار دی تغواڑے ہم دغا شرط چدل تدبیخ شو پدی بانے کا پیش پیش چی صحیح مصر چل کوم دی زبان دازے میں سلک یو خانہ سلک ایٹول سلک فرق نہ کئی رائٹ کلک میں اوکو کاپی متولے اور تم دا خما کاپی کو دلتا دا غواڑم راوڑم خو چی شے راوڑم ماں صرف شرط راوړم لیکل نه راوړم رائټ کلیک وکړه په سپیشل تلاش وته دي چې صرف ماته ولیډیشن راوړه نه به فارمولا راوړې نه به ویلیو راوړې نه به فارمټ راوړې نه به کومنٹ راوړې صرف شرط ولیډیشن شرط پت راوړې اوکې کلیک کړه اوس هغه شرط دلته راغې اوس ته نر شلته ولیکې انټرنیټ نه او که سی آی ٹی ولیکم که ڈی آی ٹی ولیکم هیڅ مشکل نشته دا اخلي ڈی آی ٹی اے ڈی آی ٹی تاړه راغې مطلب مو هغه څه نو ولیډیشن مو دی د پاره استعمالو ډیر مهم کمانډ دی نو دا دې پدې لکه دا د شکار کوي کوله دا مې سلیکټ ټول ا دا مې ټول سلیکټ دا مې ټول سلیکټ رائټ کلیک مې وکړ او بخې دي جنرال غلم هم ته دا مې ډیلیټ کړ کلیر تر غلم آل مې ټول ټول ختم شو دا اوس ما سره جدول لې دا مې ختم کړي جنرال دا مې ته ختم کړ جدول لې دا جدول ما د چیشته پاره انتخاب کړی جنوری میاشت لپاره اوس کوم میاشت جون ده کنه جون نو ته ولیکو جون 2023 کې بیا بل میاشت راځم لیکم چې جون جنوری فبراير مارچ اپریل مې جون جولای جولای 2023 په همدې شکل بل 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 میاشت اوس دا ټیبل خو ما سره دلته مشته ده کنه دا ولیډیشن شرط ته ختمو مزه دلته سکور دلته راغلم ولیډیشن کې مې سوال تواغس اني ویډیو مې انتخاب کړ
دغه لیکل ما سکړو دا می کاپی کړو دلته می پیسټ کړو بریزه کې دلته پیسټ کړو پیسټ کوم شو خو دلته ما سره هیڅ مشته دی اوس په تور مثال زکه اوس د جون میاش په هغه کې لګیای ما خو دلته چې یو کس شرط لگاولای دی ګور شرط چې لګولای لیست واغستو ویل کې ډی ای ټی او سی ای ټی اوس دې کې صرف دا پروګرامونه اخلي خو دې بل میشته کړی شي دې کې هر شی اخلي ډی ای ټی ما اخلي انټرنیټ ما اخلي صحیح ده هر شی اخلي کنه اخلي او تاسو چې دا شرط دي نه کاپی کوم دلته راوړم اما طریقہ سلیکٹ کا رائٹ کلک کاپی دی بلی میشتر رازا سلیکٹ کا رائٹ کلک پیسٹ اسپیشل ترازا او ولیڈیشن تو اخلا اوس وګ دی بلی میش کی هم اغه شرط یعنی عملی چرت استعمال کی دی د پر ماته ستدا کارو کر پور پسیبل خبر چې موږ سره په اسپیشل کی ګوره لیکلی دی ال یوزینګ سورس تھینګز کچیر تا دا غستې اوس ګور دل تما یو ډیزاین جوړ کړی دی کاغه تیمز اوسی کاغه ټیبل فارمټ اوسی دا می سلیکټ کو دلته راغلم په اسپیشل ته کچیر تا په دې باندې کلیک وکړ اول سورس تیمز چې کوم شی په دغه اولی شیټ کې کړته په شوه دی کاغه شیډو اوسی ک تیمز اوسی ک ټیبل فارمټ اوسی ټول د تر وړي یو سر نو وخت تر اخر سر پر ټول د څه کوي راوړي ته اوکې کلیک کا نو هغه ډیزاین پور پلوتم تر راغی بل ور پسې ګوري دغه ټیبل چې دی ګوره دغه کالم چې دی ما ډېر دونه غټ کړو غټ مې کنه صحیح شوه خو دا نور واړه دي نور څه دي واړه دي ګوره زه دا وګورم چې بل کمانډ پسې څه دي په اسپیشل ته لاړم بل کمانډ آل اکسپټ بارډر ښه آل اکسپټ بارډر څه کار کوي زور ته مې چې دا لیکل مې کاپی کړو ګوره دلته راغلم په اسپیشل ته زور ته مې هر څه راوړه خو صرف بارډر بنه راوړې آل اکسپټ ټول قبول کا مګم بارډر مراوړه اوکې کلیک اوسته وګوره ټول دا اوس دي کنه بڑا شپ کې نشته دی بل مهم خبردار غوري دغه بعضی کسان نومونه ډیر وګ دی اوس مثلا زمانوم دی محمد اسلام سید زاده بل صحیح نه صحیح کنه خصوصا چې دا کالم لږ زره غړ سی اوس ته غواړي امدا غاندازا کالم دام جوړ کې یعنی کوم وچ دې کالم دې دام مقشه شي خو ستو کدا خپل په طبيعت بنغه کې کیږي شغه په اندازه باندې وسی صحیح ده یو طریقه خدا ده سره کوم طریقه ده په همدې کالم کلیک د سلیکټ کا یا یوز کی کلیک کا فرق نه کوي لاړ شو هم ټاپ ته چلاړلې دلته ګور موږ سره فارمټ په نامه یو کمانډ دی ځکه ګور لیکلی چې شری کالم وېت چې لیکلی کالم وېت چې په دې کلیک کې ماته د دې اندازه کې د اندازه سودا یا دا د څه کاپی کا یا په ذهن کې وساته خدام ته غوړې په مغه اندازه شی وو راشل د فارمټ ته کالم وېت د سودا زه زم د څه کوم دا زه غواړم چې سوارلس اشاریه سلیر سوارلس شي اشاریه څه شو دغه د اشاریه وګه سوارلس صحیح شو اوس وګورم به مو به هم دغه نه شي اما ښه شو کنه شو خبر ورسېدلې خو کچیر ښه طریقه دا ده چې په دې باندې کلیک وکي رائټ کلیک کی کاپی ورته وای ورته دلته زه غواړم دغه شی مې چې کاپی کړي پیسټ کوم البته چې شی پیسټ کول غواړي صرف کالم ویت پیسٹ کول غواړم صرف کالم ویت ګور ما انتخاب کړی لیکل لیخان د کنه نو خو ما ته چیر وړي کالم ویت وړي مطلب ما غسته نو دا کالم ویت مونږ دی د پاره استعمالو بل لیکلی فارمولاز ان نمبر فارمټ اشه خو مونږ ویلی دی خو بیا هم فارمولاز ان نمبر فارمټ ګور د تر هغه مو ملي کټوټل صحیح شو او د دې کې مې دا مساوي سم فارمولا استعمال کړه خود څه چل مې کو بیا مې دا ټول د سلیکټ کړو لکه منظم مې کړو د 2 ډالرز نه کم تور اوس دغه شی ما ته دلته په کار دغه فارمولا دلته ما ته په کار دی ځکه د عادتو په تخیرات وروم چې قبل سره لګ زره تفاوت وکي نو زګور زور تم چې زه غواړم دلته ام د فارمولا دې نه کاپی کوم دلته راوړم او ام غد ډالر نه خراوړم سره ګوره اوس کچې د سپادي شکل باندې دلته رائټ کلیک کما دا کاپی کما او دلته راشم رائټ کلیک په سپیشل تلاړ شم ورته چې صرف فارمولا ورته وایم صرف فارمولا را تر وړي حالات جمع کو خو نمبر فارمټ شته پکې نشته خو دا ځل څه کومه دا ډیلیټ کومه رائټ کلیک کومه په سپیشل ته زم ورته چې اے سلیکټ کاپی کاپی مچ کو دلته راغلم رائټ کلیک په سپیشل تلاړ ورته چې نه دا ځل څه غواړم ام فارمولا راوړم ام نمبر فارمټ راوړم دواړه تر وړي صحیح شو ډالر نه کوم سره اوکې مې کلیک تاسو سو ګوري ډوړ راغلی کندې راغلی بالکل راغلی ولی نخي ځکه کالم اندازه وړه دی باندې ډبل کلیک نو سو ګوره ام ډالر نه خراغله ام فارمولا کوم چې تاسو معلومات کې دی فارمولا بار کې
صحیح نو دا ډیر مهم کمانډ دی ورپسې بل چې دی موږ سره بل څه لیکلي دي بل لیکلي دي وروره ویلیو اینڈ نمبر فارمټ دا ځل ته وایي چې وروره دا هغه نه دی دا دا ډالر نښې مه راوړه صحیح شوه او بل چې دی فارموله مه راوړه ورسره څه رقم ګورې دغه دا مې ټول ما ته دغه کالم په کار دی یو ځای کې یو شی ما ته ویل دغه کالم صرف پرنټ کړه خو دغه ډالر مال دا شیان ته لرې کړه رائٹ کلک می کو دا می کاپی کو کم جی کلی پکار دل تا ماتا جدا پکار دی پی سپیشل تا لاتشا پی سپیشل تا چلا دیو تا ماتا صرف لکلی روڑا او تا کار ڈالر نخ روڑا سو بخی ڈالر نخ روڑا او لکل روڑا خو فارمولی تا متوجی اس چی فارمولا را نوڑے صحیح دا فارمولا با نروڑے صرف لکل او نمبر فارمولا اوکی کلک کا اس دی بندہ بر کلک کا دل ترا شو بورا دیزی کی فارمولا شتا دی لزر بان کلک شتا دلتا نشتا او کچی دی پدی لزر کلک کی نمبر فارمټ مشتل پکې بل پسې بل کمانډ چې موږ سره دی رائټ کلک مې کو په سپیشل تلاړم آل مرجنګ کنډیشنل فارمټس ګوره کچېرې ته یو ځکه څو دنه کنډیشنل فارمټونه استعمال کړي کنډیشنل فارمټس د پاره استعمالي ګوره زه څه کوم همدلته لاندې دغه چې درازم دی بل شیټ یو جدول جوړوم دا بدلوم دا دلته لیکم چې شې لیکم سټوډنټ نیم لیکم پروګرام لیکم او د فیس په ځای مې مارکس لیکم نمرې مارکس مانا نمرې راغل ما سره اجمل دی وحید دی اسلام دی بل فرهاد دا کسان دی ما سره او منصور دی دا کسان دی ما سره دی ټولو ما سره ڈی آئی ٹی ویلا ڈی آئی ٹی ویلا دی په سلو نه نوی نمرې واخیستلې دی چې پوره سلو نمرې واخیستلې دی شپېته نمرې واخیستلې اویا واخیستلې او دو پنځوس اخیستلې زه اوس غواړم چې دی باندې یو شرط ولګوم شرط څنګه ولګوم ورته چې کوم کسان نمرې د پنځوس نه ټیټې اوسي هغه ته سور رنګ ورکړه یا د هغه نه د اویا نه کمې اوسي دا کم ځینه کولی شي دا کار مونږه دا دلته ګورې یو کمانډ موږ سره په نوم د کنډیشنل فارمټنګ صحیح ده دې کې ډېر نور کارونه کېږي مثلا ته غواړې تکراري کسان معلوم کړي چې کوم کسان تکراري یو یو کومک لیست دی ته غواړې چې دې کې د سینې چې یو ولایت مثلا یا تکراري کسان اوسي یا شماري تکراري ګور یا تذکیره نمبر تکراري ګور دا ډېر کمانډ هلته استعمالېږي خو اوس موږ خپل درس باندې کار کوو هغه شیان اوس نه وایي هغه وروسته وایي دلته راغلم دې ځای کې مورته ویل چې هایلایټ په نښه کم آته څه شی په نښه کم دې ځای کې چې کومې نمرې زیاتې اوسي مثلا زه ورته وایم چې کوم کسان نمرې پنځوس نه پورته اوسي پنځوس نه پورته اوسي هغه ته څه رقم رنګ ورکړل ته راغلم ته مې شین رنګ ورکړه چې دوی سیستم یې ښه روان دی اوکې کلیک صحیح شپه او کوم کسان چې ټیټې دي نو راغلم دلته څه چل کوم ورته وایم چې لیس دین د پنځوسو که نه هلته مې څه ورکړی وی پنځوسو ورته وایم چې پنځوس نه چې ټیټې اوسي هغه ته څه رقم رنګ ورکړه هغه ته ورته وایم چې سور رنګ ورته ورکړه چې دوی په خطر کې دي اوکې کلیک یو نفر دی چې هغه نمرې څونه ټیټې دي دا څه رقم دا پنځوس نه ټیټې نشته مونږ سره پنځوس دا څه کوم زه دا نه څلوېښت جوړوم نه څلوېښت جوړوم تاسو څوک دا به څنګه شي دی بل مثلا پنځه څلوېښت نمرې اخیستې دی بل مثلا څلوېښت نمرې اخیستې دا ټول کم کسان دي چې په خطر کې دي دا تاسو ګورو دا په خطر کې دي اوس دلته ما یو بل ځای کې ټیبل جوړ کړی یا مثلا دغه ته کاپي کول غواړي ګوره دا کاپي کې کاپي مې کدل ته مې راوست رایټ کلک سپیشل ته راوړ و ته څه کول غواړې د چی راوړې که چیرې په دې باندې کلیک آل مرجنګ کنډیشنل فارمټس څومره کنډیشنل فارمټنګ چې مختلف طریقې لري هغه ټول د څه کوي راوړې نو دا زموږ د نن ورځې درس